ستړي مشي نړیوال جام او د افغانستان پر لپسې بریاوې د افغانستان د خلکو لپاره هیله بخونکې دي. نن موږ د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لوبډل مشر ښاغلی حشمت شاهدي په خپرونه کې د سکایپ له لارې میلمه کړی دی. موږ د تېرې لوبې په تړاو او د راتلونکي لوبې په تړاو باندې او ټولې لوبې چې افغانستان راتلونکي لري د هغوی سره خبرې کوو او د هغوی سره به بحث او مرکه وکړو. تاسو هم را سره اوسئ په دې خپرونه کې. شاهدي صاحب سلامونه. بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه دمخه سلامونه او نیکی هیلی تاسو ته او د آریانا تلویزیون له لارې نه ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم. ډیره مننه شاهدي صاحب. تاسو په څو نړیوال جامونو کې د افغانستان استازیتوب کړی دی، لاس راوړنې هم ستاسو د خپل شخص وي، خو دا چې دا ځل افغانستان په لوبډله کې د لوبډل مشر په حیث باندې تاسو په نړیوال جام کې ګډون کړی دی او دا نړیوال جام ستاسو لپاره د لوبډل مشر په حیث باندې او د دې نړیوال جام کې چې کوم ټیم تاسو له ځانه سره لرئ څه تفاوتونه لري د نورو جامونو سره؟ بلکل، تیر دو نړیوال 500 جامونو کې هم د موږ لوبډلې برخه اخیستې وه او په زیاترو 20 نړیوال جامونو کې موږ برخه اخیستې ده. ما مخکې هم یادونه کړې وه چې دا تیر نړیوال جامونو کې ماشاءالله د موږ لوبډله ښه قوي او پیاوړې وه او هغه لوبغاړي هم ډېر ښه وو، خو په دې نړیوال جام کې منګه آن له دوه کلونو تیرو دوه کلونو نه منګه دغه نړیوال جام په نظر کې نیولی او که لوبډله منګه سلیکټ کوله او که کار منګه کوو د همدغه ورځو لپاره هم کوو او ماشاءالله لوبغاړي هم ډېر بااستعداده دي او د دغه دوه کلونو زحمت د لوبغاړو او د دوی نه د دوه کلو باندې راسې چې موږ کار کړی وو هماغه نتیجه وه چې اوس ماشاءالله ښی لوبې دلته ترسره کوو. دا ځل په لوبډله کې د ډېر ځوان لوبغاړو ګډون دی ستاسو سره، ځوانان ستاسو سره وي، هغه وخت څه احساس کوئ؟ څومره روحي تاسو درکوي؟ تاسو هغوی ته څومره خپل روحي انتقالوئ؟ په دې اړخ کې څومره تفاوتونه شته دی چې یو نوې لوبډله له ځانه سره لرئ؟ بلکل، ما سره موږ سره ماشاءالله لوبډله کې ډېر پیاوړي او تکړه ځوانان دي او د دې ټیم مثبته نقطه هم په همدې کې ده چې کله د سینیر لوبغاړو سره ځوانان ښه پرفارمنس کوي نو هغه ټیم اوټومیټیک خپله دغه پرفارمنس ښه کېږي. نو موږ چې دغه کوم ځوانان رامخته کړل او لوبډلې ته راغلل او د لوبډلې برخه شول، دوی هم په هماغه عین حال کې خپله وړتیا وښودله او ځانونه یې ثابت کړل. له کله نه چې لوبډلې سره دي نومونه یې تاسو ته بېشکه معلوم دي، دغه ټول ځوانان چې دغه دوه کلونه لوبډلې ته راغلي دي دوی باندې اعتماد شوی ده او د اعتماد سره دوی هم خپله وړتیا ښودلې ده او ځانونه یې ثابت کړي دي په هر لوبه کې په هر میچ کې. نو همدغه وجه ده چې د سینیر لوبغاړو سره چې کله هم ځوانان ښه کوي نو هغه لوبډله خپله اوټومیټیک دغه پرفارمنس کوي. د پاکستان په وړاندې د انګلستان په وړاندې بریا یو ډېر جالب شپه وه چې خلک یې وژړول او د پاکستان په وړاندې بریا بیا داسې شپه وه چې هغه هېڅکله د افغانستان په تاریخ کې د خلکو یاد نه وځي. ته د خپل هغه شخصي کیسه راته وکړه، د انګلستان په وړاندې چې تاسو کله لوبه وګټله او پاکستان سره زموږ دغه ستره لوبه وه، ستا فکر سوچ څه وه، ستا اندېښنه څه وه، ستا قوت په څه کې وه؟ خپله هغه د خپله قصه چې ستوري دې په ذهن کې جوړه کړې وه که هغه لږ لیدونکو سره شریکه کړئ، ستاسو وړاندوینه څه وه؟ بلکل، دا چې کله موږ ورلډ کپ ته راتللو دغه نه مخکې موږ چې کومې لوبې وکړلې زیاتره لوبې موږ وبایللې، ولې هغه اعتماد موږ له لاسه ورنه کړ. زه خپله ډېر زیات باوري وم په دې لوبډله باندې او همیشه به مې ټیم ته ویلم چې باید موږ او تاسو په دې لوبډله باندې باور وکړو، په یو بل باندې باور وساتو، انشاءالله ریزلټ به خامخا ورکوي. نو د دغه میچونو نه مخکې هم چې کله موږ سره یو ځای کېدلو همدا خبرې به مو کولې چې موږ هر ټیم ته دلته د هر ټیم سره د موږ لوبوي نو موږ د ګټې په نیت ځو او مثبت باید واوسیږو او په ټیم باندې باید باور ولرو. نو د ما خپله همدغه وو چې خپل ټیم ته ما کاته، لوبغاړو ته ما کاته، زه باوري وم چې موږ به دغسې لوبې ترسره کوو چې الحمدلله اوسه پورې دوه میچونه موږ ګټلي دي، د پاکستان او انګلینډ مطلب قوي لوبډلې دي، نور څلور میچ لرو انشاءالله، پوره مطمئن یم او پوره کوشش به کوو خپل چې خپل 100% ورکو او دغه کې هم موږ لوبډلې ماتې کړو او وکولی شو چې بل راوند ته موږ لاره پیدا کړو. د پاکستان په وړاندې کله چې د سیالیو ډګر ته ورداخل شولی
څومره تفاوت و د نورو لوب سره چې تاسو درلودله د نن نظم د لوبډلې فشار په لوبډله باندې د پاکستان د لوبغاړو هغه خپل آخري قدرت چې ساس په وړاندې استفاده کوله په خاص توګه هغه وروستۍ شېبې چې تاسو لوبولې د هغې کې سره ته که پاکستان هغې وخت کې خپل آخري قدرتونه استفاده کړل خپل بالرانو خپل آخري زورونه فیلډرانو خپل آخري هڅه وکړله چې اټیکینګ فیلډینګ وکړي خطرناک توپ اچونه وکړي تاسو هغلته د هغې صحنې هغه قصه موږ سره شریکه کړئ چې هغه څه ډول یو شېبه وه بلکل من سے ہر وقت لوبئی بے خصوصاً از ٹیم سے منگا دے ہر چا سر لوبا کو نڑے والا لوبا کو نو منگا پا خپل وطنی جذبے سرا او کوشش امام دغای چې هر لوبا ہوگا تو آگا که هر نڑے والا لوبئی بیا بالخصوص چې دغه میچ کې منگا پاکستان نا اکثر وقت ماتې خوړلې وا او دا میچ امرا نږدې کړی هغه آخري حالت کې منگا لاسه ورکړی نو دا آخري حالت کې چې کله ما او رحمت لوبه کوله هغه وخت کې لږ چې زه بیټنګ ته لاړم ځکه هغه مونږ دوه ټاپ بیټسمینان چې ښه مطلب بال لګېده او رنځونه یې کړي وو هغه آوټ سول نو بیا ما او رحمت لږ نه ویو په کریس باندې او یغوی هم پوره خپل کوشش وکړ هغه وخت کې چې یو وکټ بله هم واخلي او په مونږ باندې فشار راولي ډاټ بالونه راباندې وکړي نو څه ناڅه پکې کامیاب هم شول خو ما رحمت ته وویل چې په دې وخت کې که موږ یو هم آوټ شو نو پر شاته لوبغاړو باندې فشار راځي اکثره وخت دغسې لوبې بایلل شوې هم دي نو کوشش به کوو که یو بال نیم بال ډاټ کېږي هم پروا پرې نه کېږو به نه هغه خپل مغزه به ارام ساتو رنځونه خپله راځي هماغه و هغه د پرشر حالت هم سي تیر که حتی تر اخره پورې چې شل رنځه هم پاتې وو زه رحمت سره لګیا وم چې ګوره موږ به شاته بیټسمینانو ته نه پرېږدو ځکه یغوی هم خپل زورونه لګول او دغسې حالت کې شاته لوبغاړو باندې فشار راځي نو هماغه و چې موږ دواړو دغه میچ فینش کړ که څه هم فشار و پرېشر و خو موږ په ښه توګه دغه پرېشر کنټرول کړ بار بار به دا پوښتنې تاسو ته شوي چې هغه خوشحالۍ احساس مو څه ډول و څه رقم ته مو ولمانځله موږ غواړو چې د رڼا ټلویزیون د لیدونکو لپاره هم ستاسو هغه خپل وروستۍ احساسات بیان کړي کله چې تاسو یو عکس ډېر په فیسبوک کې او سوشل میډیا کې شیر شو او د هغې عکس په اړه باندې دنیا خلکو خپل نظریات شریک کړل هغې وخت کې ستاسو څه کومه جذبه در کې پیدا شوې وه آیا دا خوب ستاسو په رښتیا باندې بدل شوی و څه رقم ته خیالات و څه رقم قصې وې وروستۍ شوې بلکل آغا بس د وطن احساساتو او موږ د ډېر وخت نه دغې بریا ته منتظر او الحمدلله چې په ډېر غټ سټیج باندې په ورلډ کپ کې الله پاک موږ ته بری راکړو نو هغه د وطن احساس او د وطن مینه وه او د ټول ولس چیغه وه د ټول ولس په نمایندګي باندې بس هلته ما هغه چیغه وکړله واقعا نه د هغې چغې د موږ نه چغې وایستلې دلته په افغانستان کې هم ډېرې خلکو نه چغې ووتلې ستاسو د احساساتو نه یو نړۍ مننه تاسو یې چې دلته افغانستان ملت ستاسو تر شا ولاړ دی او تاسو د افغانستان ملت ته خوشحالي ورکړله یعنې دا خوشحالي د افغانستان د خلکو نه هېرېږي هلته بیا تاسو په ګراؤنډ کې وایي یو مسله هلته رامنځته شوله چې تاسو کله تاسو ته وویل شول چې تاسو د ګراؤنډ نه ووځئ هلته څه قصه وه چې تاسو یو څه وخت تجلیل کړل دغه شیبه او د ګراؤنډ نه ووځئ د پاکستاني لوبغاړو سره برخورد په وروستیو کې ستاسو څه ډول و د سکو ما د ساخو نه شوی چې موږ ته چا ویلی له ګراوند نه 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 دا سینا چې فقط مال ته تاسو کله وتللې یعنی تجلیل ډیر زیات شو یو صحنه وا چې کوش تاسو ویلی چې تاسو زید خپل زای په طرف باندې حال د څه قصه وا زه د دې قصې نه نیمه خبر چې هلته څه تیر شوي دي نه د شو بس ټوله خوشاله وو او دا خو د چې څوک یې ګټي هغه د خپل حق ده چې هر شی کوي سلیبریشن کوي خوشحالیانې کوي دغه د موږ پوره حق و او حقدار یو د دغه ځکه دومره ښه لوبه هم کړې وه نو هغه چې د میچ نه بعد څومره سلیبریشن څومره خوشحالیان اوسو اکثره ویډیوګانې د باندې هم راوتې وې او تاسو به هم لیدلي ټول افغانانو به لیدلي نو ټول لوبغاړي خوشحاله وو او دغه د موږ حق و دې کې د چا نه څوک موږ نو چا موږ ته څه ویلي دي او نه څه د ویلو حق درلوده د تاسو څه نظر لرئ د پاکستان د لوبډلې د مات څخه وروسته د پاکستاني رسنیو غبرګونونه هم راپورته شول د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د هند د لوبډلې په تړاو باندې وویل شو چې هندیانو ولې خپل ملاتړ دوی سره وښودلو په دې اړه باندې ستاسو نظر څه دی هغلته رسنۍ د افغانستان د لوبډلې په اړه باندې نظریات د پاکستان د لوبډلې هغه روحیه خرابه شوې وه ټوله پړه د افغانستان په لوبډله باندې اچوي چې افغانستان موږ د لوبډلې هغه ټوله روحیه ورخرابه کړله تاسو د څه عکس العملونو سره مخامخ شولې په خوله او ټولنیزو رسنیو کې بالکل دا د حقیقت درته وایم د کې ما
منګ باید په دې شیانو باندې خپل سرونه خوږو، هغه که میډیا هر شی وایي او که پاکستان ټیم سره هر څه روان دي، هغه دې موږ کار نه ده. موږ خپله دلته خپله لوبډلې باندې فکر سوچ ده او راتلونکي میچونو ته موږ خپل ځان آماده کوو، په دې باندې موږ خپل فکرونه په کار اچولي. هغه چې میډیا څه وایي، پاکستان ټیم روحیه څنګه ده، هغه کې نه دي موږ کار ده او نه موږ پکې کار لرو. شایدي صاحب، موږ د سریلانکا سره لوبه ده او دا لوبه زموږ لپاره هم ډېره زیاته مهمه ده. دې لپاره څه چمتووالی نیول شوی دی؟ څومره آمادګي ذهني لحاظه، فزیکي لحاظه؟ او د سریلانکا لوبډله ستاسو سره په وروستیو کې مخامخ شوې ده، څه ډول سریلانکا لوبډله ارزوئ؟ بلکل دوی سره موږ ډېر میچونه کړي دي په تیر یو کال کې. تقریبا دوه سیریز موږ ورسره وکړې، ایشیا کپ کې موږ ورسره وکړه، دلته مو وارم اپ میچ دوی سره و. نو یو بل ښه پېژنو، دوی هم د موږ لوبغاړو خامیانې او ښې نقطې ورته معلومې دي، او موږ هم د دوی د لوبغاړو ډېر ښې نقطې او خامیانې ټولې معلومې دي. نو دغه ټول هم په نظر کې نیولې دي، انشاءالله کوشش کوو چې هماغه د دوی خامیانې او خپل کوم چې د موږ سکلز دي او کوم چې په ټیم کې ښه روان دي، مثبتې نقطې دي، همدغه سره به میدان ته ورځو. له خیر سره یو ښه پلاننګ سره به کوشش کوو چې میدان ته ښکته شو او دغه بریا هم خپله کړو. شهیدي صاحب، راسره د دوستانو د شهیدي صاحب سره خبرې کوو، د نورو لوبو په تړاو باندې هم، چې افغانستان د خپل نورو سیالانو په وړاندې څنګه دی او څنګه باید لوبه ترسره کړي. اوس ورځو یو لنډې دمې ته او د دمې وروسته بېرته راګرځو. شاید صاحب، بله پوښتنه دا چې د افغانستان د لوبډلې په تړاو مخکې ویل کېدل چې زموږ قوي سایډ بالینګ دی، خو موږ په دې وروستیو کې ګورو چې زموږ د بیټنګ اوپننګ، زموږ په بیټنګ کې ډېر زیات تغییرات راغلي دي. تاسو څومره خوشحالي دې ته پرهیز کړې ده، څومره هیله بخونکې دا لوبډله ګڼئ چې موږ د بیټنګ له اړخه هم خپل قوت نړیوال ته په دې نړیوال جام سیالیو کې، خو خصوصا اوپننګ، د خپل اوپننګ په اړه باندې ووایئ، د نورو لوبډلو په پرتله باندې زموږ د اوپننګ جوړه څه ډول یو جوړه ده، څنګه راتلونکی د افغانستان لپاره لري؟ دا چې کله دغه اوپننګ سرمنی هم وه د کپټنانو، موږ احمد آباد ښار کې وو، بیا ما نه پوښتنه وشوله، هلته هم ما همدا خبره وکړله چې انشاءالله په دې ورلډ کپ کې موږ غواړو چې دنیا ته یو میسج ورکړو چې موږ به انشاءالله په بیټنګ کې هم ښه کوو. د موږ بیټنګ باوري یم چې ښه قوي بیټنګ ده، خصوصا اوپنران چې څنګه پرفارمنس کوي د تیر یو کال نه ډېر ښه دي. نو کله هم چې دوی ښه سټارټ موږ ته راکړي، بیا شاته موږ هم خپل پوره کوشش کوو چې هغه مومنټم له لاسه ورنکړو او همدغسې مخکې ولاړ شو. چې کله یو نقطه دي موږ په بیټنګ کې، هغه اکثره موږ سره کېږي چې موږ دوه درې لوبغاړي زر آؤټ شو، بیا په شاته لوبغاړي باندې هم پریشر راځي. نو همدغه باندې هم موږ خبرې کړي دي چې موږ باید دغه نقطه په نظر کې ونیسو چې باید یو لوبغاړی اوټېږي، باید بل لوبغاړی ورپسې زر آؤټ نه شي. گرچه هغه لوبغاړی کوشش کوي چې زر آؤټ نشي، خو کله کله اوټېږي، خو کوشش هم همدای چې باید زر آؤټ نشي، بیا په شاته لوبډلې باندې ډېر فشار لویږي. نو ماشاءالله بیټنګ ډېر ښه ده، ډېر خوشحاله یم تېنه. یو خبره ده چې باید دغه څنګه چې موږ د پاکستان خلاف لوبه وکړه، دا باید موږ کنسیسټنټلي، مطلب هغه بار بار دغه رقم ښې لوبې وکړو. داسې نه چې یو میچ کې موږ ښه وکړو بل میچ کې خراب وکړو، یا یو کې موږ ښه رنځونه کوو بل میچ کې بیا شاته زو، باید شاته بیخي سوچ ونه کړو. اوس مورال هم جګده د لوبغاړو او لوبډلې مورال هم جګده، انشاءالله کوشش به کوو چې دغه مورال همداسې جګ وساتو او راتلونکي میچونو کې هم همدغسې بیټنګ وکړو. دغه نوي لوبغاړی چې اوس په لوبډله کې زیاتره شوي، په خاص توګه نور احمد دی، عظمت دی، عظمت په بیټنګ کې، په بالینګ کې هم دی. نور احمد چې تاسو سره په وروستۍ لوبه کې و، دوی لپاره باورونه څومره تاسو زیات کړي دي؟ دوی څومره هیله بخونکي دي د افغانستان لپاره؟ او نور احمد څومره خطرناک ثابتېدلی شي د یو ځوان لوبغاړي د نړیوال جام سیالیو؟ ګوره، دوی باندې باور شوی ده، دوی باندې کار شوی ده، او که دوی باندې باور نه و نو دوی به د لوبډلې حصه نه و. چې دوی د لوبډلې حصه دي، د ورلډ کپ د ټیم حصه دي، نو دې معنی دا شوله چې په دوی باندې ما هم باور کړی، کرکټ بورډ هم باور کړی ده چې نتیجه تاسو دلته ګورئ. او یوازې نور احمد نه، هر یو چې ګورئ، هر ځوان او هر دغه لوبغاړي ځوانان چې دي، ماشاءالله ډېر بااستعداده دي. نور احمد موږ سره تیر دوه کلونه یو ځای و، په لوبه کې ډېر زیات چانس نه ورکول کېده، ځکه تاسو ګورئ چې د موږ سپین ډیپارټمنټ ډېر ښه ده او ډېر پیاوړي لوبغاړي دي موږ سره، په دنیا بیسټ سپینران موږ سره دي. نو هغه درې بیسټ سپینران لوبېږي، نو شاته لوبغاړو ته دومره په اسانۍ موقع نه ورکول کېږي، ځکه چې یوی ډېر ښه لګیا. نو بیا نور احمد ته موږ په دې میچ کې چانس ورکړ، هغه هم ځان ثابت کړ. نور احمد هم یو
ډیر تکړه لوبغاړی دا او زه باور یم ان شاء الله چې په ډیر لږ وخت کې به دا لکه راشد غوندې مجیب غوندې د بم ډیر غټ نومې په دنیا کې د یو سپینر په حیث باندې د سریلانکا د لوی په تړاو باندې څه وایي دا لوبه هم ګټو د خیر سره موږ داسې هیلې ولرو چې دا لوبه هم د خیر سره ګټو که څنګه ان شاء الله په سل په سلو کې مونږ چې کله د هوټل نه ځو همدغه نیت مې چې مونږ به ان شاء الله د خوشحالۍ او د ګټې سره بیرته هوټل ته راستانه کیږو نو کوشش دې مونږ لاس کې ده او مونږ به خپل سل فیصد ورکو هغه ټول انرژي او هغه د مغزونه کار اخیستل چې کوم یو دي هغه ټول دې مونږ لاس کې دي مونږ به خپل پوره کوشش کوو ان شاء الله چې وی ګټو نو همدغه نیت سره به ځو شاید صاحب د سریلانکا نه وروسته زموږ نور سیالان هم شته نیدرلینډ دی استرالیا ده ساوت افریقا ده هغه لوبډلې ته په کوم نظر باندې ګورئ د هغې په وړاندې زموږ برلاسیتوب څومره ښودلی شئ ګوره دلته چې هر لوبډله راغلې د نړیوال جام حصه ده دا ټولې پیاوړې لوبډلې دي داسې نه دي چې دې کې کمی او زیاتې شته هو ځینې لوبډلې ډېرې قوي دي ځینې لوبډلې بیا د هغه په پرتله لږ کمزوریانې یا لږ هغه بهوي خو هغه هم ته ایزي نه شي اخیستلی دلته که هره لوبډله ده هغه په خپله ورځ باندې چې ښه لوبه وکړي هره لوبډله ماتولی شي نو مونږ هیڅوک هم ایزي نه اخلو او نه چاته په کمه ګورو ټول لوبډلې تا به ان شاء الله پورا آمادگی کو وس فعلاً من سریلانکا سره لوبه لرو ټول فکر سوچم دې ته ده نو چې دا لوبه وشي بیا به نورو ته هم دغسې خپل پلاننګ سره مخکې ځو لکه ان شاء الله یو د لیدونکو عامو خلکو زموږ داسې دی چې زموږ ولس ډېر د کرکټ سره هغه لیونۍ مینه یې ډېرې پوښتنې هغوی راولاړې کړي دي هغوی وایي چې آیا موږ د مخکې تګ لپاره یعنی زموږ دپاره دا بس دی چې افغانستان د انګلینډ او د پاکستان نه وګټله موږ لپاره تاسو نړیوال جام وګټلو خو د مخکې تګ لپاره آیا امیدونه شته آیا هیلې شته چې موږ هم د څلور غورو لوبډلو په قطار کې اوسېږو ستاسو د یو لوبډل مشر په حیث باندې ستاسو نظر ګوره داسې ده چې واقعیت په دغه لوبو ګټلو باندې به ټول ملت ډېر زیات خوشحاله وي او دا یو ستره بریا وه دې کې هېڅ شک نشته دا دواړه ګټې ډېرې غټې ګټې وې خو دلته ریلیکس کېدل نه دي په کار او دلته دا ویل به زه وایم ناجایزه چې موږ وایو چې نه بس دغه دوه میچه موږ ګټه دی موږ لپاره ورلډ کپ ده نه ډېره قوي لوبډله جوړه شوې ده ډېر خواري ډېر محنت دي تر شا ده نو اوس وخت د دې ده چې موږ مخکې ولاړ شو مخکې سوچ شو که هغه دوه میچونه ترسره شول وم ګټل هغه یو تاریخ جوړ شو اوس باید دغه را روانو میچونو ته موږ سوچ وکړو موږ فکر او سوچ باید دی چې موږ څنګه سیمی فاینل ته لاره پیدا کړو نو په فکر کوم په دې دواړو باندې بسنه کول به دا داسې ناجایزه وي نو انشاءالله کوشش همدغه ده چې اوس منګه دا نور میچونو ته څنګه مخکې ولاړ شو او څنګه سوچ وکړو او څنګه پلانینګ وکړو چې منګه دغه میچونه وګټو او سیمی فاینل ته لاره پیدا کړو علام ها مهرباني مهرباني انشاءالله چې پوره کوشش او پوره انرژي به خپل ځای کوو ترڅو خپل هدف ته ورسیږو ان شاء الله اوس زموږ د لوبډل لپاره ډیر زیات امیدونه شته هیله بخون کې امیدونه دي او تاسو د لوبډل مشر په حیث باندې د افغانستان د خلکو لخوا ډیر زیات وسل شول او ډیر خلک ساتو سره شاو لار دي او دا تاریخ پاس شو چې د حشمت الله شاهدی په لوبډل مشر کې افغانستان پاکستان ته ماته ورکړه او په دې نړیوال جام سلوي کې اته اقل موږ د بریا په طرف باندې لاړو د خپل ملت لپاره څه خبرې لري د خپل خلکو لپاره دومره ستاینه چې په افغانستان کې وشول نور هیوادونه به داسې ستاینه ونه شي کولای لکه څنګه چې افغانستان کې و دې بریا تاسو خلکو ته خوشحالي ورکړله اوس د خپل ملت لپاره دا ځل څه ویل لري څه ډول فکر وکړي د افغانستان د لوبډل تر شا او دوی د تاسو څه غوښتنه لري ګوره داسې ده چې همدغه ملت ته زما په نظر چې د افغانستان کرکټ په دومره کم وخت کې ترقي وکړله دا د لوبغاړو زحمت او د ادارې زحمت او په عین حال کې بیا د ټول ملت هغه سپورټ او هغه تشویق سی مونږ سره او هغه ټول لوبغاړي را د لوبغاړو مطلب چې کله هم دوی مونږ سپورټ کوي تشویق کوي هغه ډیره مثبته روحیه مونږ ته راکوي همدغه د دوی تشویق چې مونږ ته مثبته روحیه راکوله او مونږ هم خپل کوشش نور زیاتو چې ځکه چې ولس مونږ ته دومره مینه دومره تشویق راکاو نو باید مونږ د هغو لپاره هم په جواب کې یو څه وکړو نو د دومره پرمختګ کې د ملت د ولس هم ډیر زیات لاس ده صرف یو خواهش ده تینا چې ښه وخت راځي همیشه موږ سره دوی ولاړ یا او همیشه موږ ته مینه راکړې ده چې بد وخت راځي هم زه نه وایم چې ټول به دا رقمي
خو په دې بد حالت کې چې ولس مونږ ته مونږ سره اوسېږي نو مونږ ته ډېره زیاته مثبته روحیه راکوي. او یو خبره چې ما تېر انټرویو کې هم کړې وه چې کوشش وکړي مونږ په سالم انتقاد مونږ باندې وکړي، په یو صحیح طریقه باندې مونږ ته هر شی ووایي، خو د بدو ردو ویلو نه تېر شي او کوشش وکړي چې دا الفاظ بد لوبغاړو ته ونه کاروئ. دا ښه کار نه ده، نو دغه کې یو خواهش د ټول ملت نه واقعیت دا د ملت وظیفه ده. زمونږ په ماتو کې هم ستاسو طرفدار باید اوسو، په بریاوو کې هم ستاسو طرفدار اوسو، ځکه چې همدا تاسو یې او داسې نه وي، داسې ټیم نه وي چې هغه هر وخت بریاوې راوړې او ماتې به نه لري. مونږ ډېر زیات خوشحاله یو چې تاسو لرو، تاسو غوندې اتلان لرو، ملت ستاسو سرشا دی او دا زمونږ په خپرونو کې شعار دی چې مونږ د بریا په طرف باندې ځو. او بله مهمه مسله دا شی ده چې مونږ کوشش کوو چې مونږ مثبت فکر ولرو، په هر وخت کې ستاسو سرشا ستاسو سرڅنګ ولاړ یو. شاهدي صاحب یو نړۍ مننه په مصروفیت تو باندې بوختې د لوبې لپاره امادګي نیسئ، کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکړو او زموږ سره مو مرکه وکړله. تاسو نام مننه کوم. ډېره زیاته مننه. بریالي اوسئ، د لا بریا په هیله. د اشمت شهیدي نه یو نړۍ مننه. اشمت شهیدي د افغانستان د کرکټ ټیمي لوبډلې هغه لوبډل مشر چې د افغانستان په تاریخ کې به پاتې شي، چې افغانستان پاکستان ته د لومړي ځل لپاره هغه تلسم مات کړو چې خلکو د 20 کلو د 25 کلو هغه هیلې درلودلې، او هغه د اشمت شهیدي په لوبډل مشرۍ سره بیا د ټول لوبډلې ښه ګډون، د ټول لوبډلې ښه لوبه کول مونږ ستایو او ملت باید د دوی تر شا باندې ودرېږي. یو مهمه مسله دا ده چې لیدونکو د اشمت شهیدي خبره بیخي پر ځای باندې ده. په ماتو کې د ملي لوبډلې ملاتړ، په ماتو کې د ملي لوبډلې سره درېدل چې موږ ځان ته پیغور جوړ نه کړو، ګوره دا ډېره مهمه مسله ده. اوس هم ملاتړ وکړو که بیا انتقادونه کوو، صحیح انتقادونه دې وکړو، که بیا کمزاګانې یا رد و بد وایو، بیا پاکستان لپاره یا د نورو خلکو لپاره د سوشل میډیا یو سوژه جوړېږي چې موږ بیا موږ باندې بېرته خلک نیوکې کولی شي. ډېره زیاته مننه. د افغانستان او سریلانکا لوبې لپاره به موږ هم چمتووالی نیسو. ستاسو نه هم ډېره زیاته مننه.